نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرمضان المبارك کی اعتکاف کول دا مسنون عمل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی. دا اعتکاف خپل معنی دا یوځه کی اساره دل یوځه کی وخت تیرول د شریعت مجبه کې اعتکاف وی لیکيږي پنیت د اعتکاف پداس مسجد او جمعات کې اساره دل چر د پنځه وخته د جمع مونځ کیږي. نو پداس مسجد کې پنیت د اعتکاف اساره دل تا اعتکاف وی لیکيږي. د اعتکاف ډیر زیات فضائل دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چانچ پر رمضان المبارک کله سو شپې ورځې اعتکاف وکړلو الله تبارک وتعالى دلا اجر ورکی د دوو حجونو د دوو عمرو. چانچ پر رمضان مبارک کې لس شپې ورځې اعتکاف وکړلو د دې د عمل داسې دی لکه دوه حج او دوه عمرې کول. من اعتکف عشرا فی رمضان کان کحجتین او عمره وعمرتین کحجتین وعمرتین لکه دوه حج او دوه عمرې دومره اجر او ثواب اعتکاف باندې الله جل شنو وږي. سوچ پر رمضان مبارک کې لس شپې او ورځې اعتکاف وکړي. یو حج د پاره خلک سونه قرباني کې څومره مجاهدي کی او څومره اجرونه ثوابونه الله رب العزت په حجونو په عمرو ورکړي. بل حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې یوا ورځ اعتکاف د الله د رضا د پاره نو د دو او د جهنم ترمنځ به درې خندق فاصله الله تبارک وتعالى راولي. ابعد مما بین الخافقین. خافقین څه دی؟ نو د دې معنی یو معنی دا ده مشرق نه مغرب پورې فاصله او بل معنی زمکه نه والا اسمانه پورې دا د خافقینو معنی ده. دا د یو خندق فراخی کلواله دي د یو سرنا د بل سره پورې فاصله ده. دری خندقا بی اللہ جل شانوہو دا جہنم نلدک یو خندق تدی فاصلہ سمنا دا یو زی نبل دا پوری اسمک ناسما نبوری مشرق نا تر مغربا نوچی بیا دری خندقا شی سونا عجر سمنا بی اللہ جل شانوہو جہنم نلدکی او بیا چی لسر دیت کافو کی نو دیرش خندق اللہ رب العالمین د جهنم نه لري کی د زمږه د اسمان په مینس کې د 500 کالو مزل دی. د زمږه او د اسمان په مینس کې د 500 کالو مزل دی. د یو خندق د سر نه والا بل خندق سره پورې د خندق د یو سر نه بل سره پورې گویا کې د 500 کالو مسافت د یو خندق یو سر نبل سر پوری زمکی نوال آسمان پوری دوم رکو لوال دی او د زمکی آسمان پا میس کی دا 500 کالو مزل دی. نو پا رمضان مبارک کی او بندل لس ارز اعتکافو کی دا یوی ارزی دا اعتکاف اجر دار چلے دری خندق را جہنم نلرکی او د یو خندق یوی سر نوال بل سر پوری دا 500 کالو مزل دی. اللہ تبارک و تعالی سوک اعتکاف کی لسورہ دی
ندیب اللہ جل شانو دا جہنم نا دیرش خندق لیری کی دیرش خندق بے اللہ رب العالمین دا جہنم نا لیری کی اعتکاف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسنون عمل لے اور بسنت نبی علیہ السلام دیر خوشحالی گی او اعتکاف کہ بندہ دنن الناس تی رب کائنات سرا خبل تعلق ساتھی دا گناہون لیر بھی او دا معتکف اعتکاف والا کسو کی اعتکاف کی ندی دا سے دی لکا دیو بادشاہ پا دہلیز باندی چوکت باندی پا ورکی یو کس بستر واچی و گرزی او لسو رزی داغا مخیتا داغا دا کور مخیتا داغا دا دربار مخیتا پا بستر باندی لسو رزی شپیتی رکی لسو رزی شپیتی رکی او داغا مدح ہوئی آغا دا زاری کی و منت کی ناکس بسن رکھو دیر خوش آلی گی او دا بسن رہ انعامات او دا بسن رہ اکرامات کی سن رہ بے خیال ساتی مجھے دیر سوگوالی خام خواب ورکی احکم الحاکمین رب العالمین رب کائنات مہربان بادشاہ داغ پا در باندی پا در بار کی پا در باندی سوک فل بستر اغرزی اللہ تزاری و منت کی نو اللہ رب العالمین بسمرہ خوشحالی سمرہ انعامات پا اللہ جل شنو دلور کی سمرہ بردی بندن اللہ رب العالمین خوشحالی وصل اللہ علی النبی الکریم وعلی علی و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.